نمونه په ډېر ډول دي. اول نمبر بجې والا محمد استاد، دوم نمبر بجې والا ګلی، لرا بابا والا حبیب استاد، دکڑے مار میرے، اور دا چرچنے والا عبدالقادر، وہ فرمیش تو گلنار خان، ¡Gracias!
ಸಿಂಗತಿರೋ ಮಾಬಿಲ್ ಸ್ಥಾನ ಕೆತ್ತನೆ ಪುಣ್ಯ ಸಿಂಹ
فکرو کې مبتلا یم نور څه مطلب نه لارم کا جانم پر لکھی لسمت لا لختا غوانا بس پخلی بھی صرف دا ناری سری دی ارسا شڑا کم سرگ مسرے دی نہیں بنا سے